مطلب د افریقایانو پرتله باندې افغانان ډېر زحمت زیات هر څه زیات دي. افغانان چې دوی څېړنه کړې ده او وروسته د استرالیا په آبادولو کې زیات قانونو پیدا شوي دي، زیات مالي نور هغه په لاس ورغلي دي، یا د استرالیا نور آبادۍ ته رسېدلي دي. هغه په 100% کې زه دا یم چې 80% افغانانو په اوښانو او په خپلو هغو باندې دوی کار ځینې واخیست. اول تګ چې کوم دوی کړی ده، اول تګ د اوښانو په 1840 کې دوی اوښان د افریقې له لارې څخه رارسوي دي. په افریقې کې بیا نور ضایع شوي دی، یو اوښ پاته شوی. دا یو اوښ چې ده هغه بیا داسې سړی چې هغه جون هاروکس ته که څه نومېږي، په دغه استرلیایي سره چې ده هغه یې نه په روزه نه پېژني، نه پسې پېژني، هغه یې ټپي کړو، هغه یې مړ کړو. هغه وصیت وکړ چې دا خطرناک حیوان دی. دوی بیرته پرېکړه وکړه په جنوبي استرالیا چې دوی دې سړي اول سفر پیل کړو. په سفر کې دا سړی نه په د اوښانو په روزه نه پېژني، نه په هغه پېژني. هلته اوښ زوبل کړو، بیا مړ شو، بیا یې دا وصیت وکړ. دوی په 1858 کې بل پلان جوړ دا جوړ کړو چې له جنوبه تر شماله باید په استرالیا کې په صحرا کې واوړو. د اسانو کار یې شروع کړو، هغه له ناکامۍ سره مخامخ شو. یعنې هلته د افریقایان راوستل، د افریقایانو له وجې چې هغوی د دغو ساتنه نه سوه کولی. نه، دوی هم روزنه نه سوای کولی. د اوښانو استرالیا والا اروپایانو هم سمه روزنه نه سوای کولی، ځکه چې دوی مرکزي استرالیا ته چې ورتلو له شماله یا جنوب ته به اوښتل. په دې کې د اسانو هغه کمزوري راله. په دې کمزورۍ کې بیا دوی بل پلان جوړ کړو. یو اس به په 3 ورځو کې 45 میله وهل، او یو اوښ به په 9 ورځو کې 1500 میله وهل. دا په 10 ورځو. د اوښ مقاومت زیات و. مقاومت یې په اوبو کې زیات و، په منزل کې هم زیات و، په مشکلاتو کې نه و پېښېدو. نو دوی پرېکړه وکړه چې بې افغانان او اوښان دې راورسېږي. نو افغانان او اوښان چې رارسېدل، دا په 1860 کې اول دغه 2 کسه د پېښور له لارې د دیرې له لارې د اوښانو سره خرید وکاوه انګریزانو. بیا یې دوی د کراچۍ بندر ته په بېړیو کې راورسول. یو احسان الله و، یو دوست محمد خان. اولني سړي چې دوی لیکوالان لیکي هغه دغه لیکي چې اولني دغه ګامونه دي. دا د پېښور سیمې وو. دا دواړه غلجیان دي. دا سړي په اوښانو سره نوي ځوانان دي. بیا په دغه کې دا یو ټپي شوی، دوی ګروپونه شوي دي سره. بیا دغه لاس هغه شوي دي. بیا میمندي ته راوړی ده. میمندي ډېر کوښښ یې پرې کړی دی، په هغه کې لاعلاج وکړو. بیا په هغه ځای کې دی مړ شو. هغه اولنی افغان دوی دا بولي چې هلته مړ شو، او هغه پنجره پرې جوړه، دغه نوم دی کړی. دا بل بیا روغ بیا یې کارونه وکړل. بیا نو د افغانانو اتې شروع وشو، ځکه دوی وکتل چې دا خلک ډېر زحمتکشه خلک دي. صرف په اخر کې بیا نو هغه و چې افغانان له ډېره زوره سره مخامخ شو. اوښان له کاره څخه ولوېدل، اوښانو کار پل شو. ولې هغه هوا سره وجه وه؟ یا 1900 کې اتې د اوښانو کاروبار کمزوری. وجه څه وه؟ وجه دا و چې یو خو افغانان زیات نه وو په کار، اروپایان داخل وو، بل ترانسپورتي وسایل ورته سم شو. افغانانو هغه زحمتونه چې یې وکول، هغه لارې، هغه کوم قانون او هغه شیان، هغه بندوبست ټول شیټ شو ورته. ډېر باغونه ورته وکړل. یو افغان د هغه بیا خورما یې اول کړی دي، له سعودي عربستان یې راوړي دي. بیا یې اول افغان د هغه د خورماو باغ یې والوېدل په هغې کې. دا د استرالیا اروپایي یې بولي. دغه یو ټیم تیار کړو د مورن خواته. دا د مرکزي استرالیا په طرف باندې دوی
دا دغه شروع کړو نو دوی چې د آرپنټ خلیج ته رسیږي له ډېرو سختو زحمتو سره بیا دا د میماندي هلته یو ځای دی نو هغه چې ده شمال ته ورسېد 500 کیلومتره مل بورنجخه واټن لري دا ځای یعنې دغه لارې دوی وڅېړلې په دې کې ډېر ما څه درته وویل چې په دې کې افغانان ورسره دي نو د افغان چې څوک دي دوست محمد خان دوی دی د اول سړي دی چې ما درته وویل دوست محمد دا ډېر داسې پلټنې کړي دي د یوه افغان دوست محمد چې دا اولینې هغه ورغلي دي دا افغانان دا 2 کسه سره له اوښانو چې دوی ورسوي دي او دوی ګوري بیا په دې کې د زحمتو سره مخامخ شوي دي ما درته وویل چې دا یو اوښ وخوړ لاس یې مات شو بیا په دوی ډېر خرڅ پرې وکړو په ملبورن کې ډېرې تر علاج لاندې څوک نه کېدل هېڅ د هغه میمندي ته یې راوړ بیا څه شی شو بیا هلته مړ شو بیا هلته ښخ دا اول افغان دا له چا سره و له برګ سره روان برګ دا یو انګریز ده نو انګریز ده هر څوک چې د دې ټیم مشر ده دوی څه کوي دوی د آرپنټ خلیج ته هم ځان رسوي له میمندي ته هم ځان رسوي دا واټنونه ډېر سره لرې دي له مرکزي استرالیا او دغه صحراوې ګوري له ساحله ورغلي دي له سمې علاقې هلته چې ورځي هلته له مشکلاتو سره مخامخ ما درته وویل چې دا سره ورکم شو ځینې بیا دا یایي چې دا برکر سره له ځینو ملګریو سره مړ شوی هم ده نو دا دوست محمد چې و دا بیا اوښ وخوړ بیا لاس یې پرې شو بیا دوی راول میمندي ته ډېر له هغه سره بیا ملبورن کې ښار ته له علاج یې وکړ بیا دی په میمندي کې مړ ده هلته ښخ ده هلته ډبره پنجره یا هغه وخت بیا وروسته افغانانو پرې هغه کړي شروع شي د استرالیا په دغو کې د عبدالغني خان به یم یاداوه نو خو فیض محمد او تاج محمد چې دا دواړه دراني وو او دراني خپل خلک یې له اوښانو له هغو سره په کار اخته کړي وو دا د جنوبي استرالیا په ایسه کې ډېر مسته وو او غلجیان چې عبدالواحد او غني خان خپل غلجیان یې له ساوت ویلز او کرینزلند کې مسته کړي وو کله چې لومړی ځل د سرو زرو کانونه په لویدیځه استرالیا کې پیدا شو اول فیض محمد ورغی بیا غلجی پسې ورغلل محمد په ګیش کې یو غلجي غلام محمد مړ کړو په جماعت کې په یوه جګړه کې بد یې ځینې راغلل یعنې پښتانه هلته بل جیم دغه کیسې دا چې و چې دوی څرنګه د سرو زرو کانونو ته ورغلو هغه هلته کاروبار زیات شو دوی خو مخته دی خو ما یاد کړو بیا غلجیان پسې ورغلو دا غني خان دو هلته به خامخا داسې هغه راغلي وي نو داسې هغو عکس العمل بد ورسره وکاوه ځینو خلک بیا په ګیز کې په جماعت کې فیض محمد غلام محمد غلجي حمله پرې وکوله مړ یې بیا چې و دا سړي باندې ډېر غني خان ودرېدو ډېر زحمتونه پکې په اخره په دار باندې شو په دار باندې حکومت وځلاوه 1896 کې غني خان هم بیا هلته څه موده و بیا په بروکن کې وفات شو په 1905 کې هلته دغه داسې شیان خو نو خامخا په کارو کې کېدل سره ځینو ناپوه خلکو ټول 20 کلن 22 کلن ورغلي وو په یو ماجې خبر بې خبره دا سوال پیدا کېږي چې دوی د خپل مابینځ کې د پښتنو ولې سره ډېر دلته خو نو مشهور هلته مسافر سي پردی وطن سي پردی سیمه سي هلته هم بیا دوی د خپل دوی دا سرو زرو اول قانون ته چې ورپیل شو عبدالواحد ورسره له خپلو خلکو اوښانو بیا چې هلته کاروبار زیات شو هغه کاروبار لږ کمزوری وي نو عبدالغني خان دوم له خپلو غلجیانو سره هلته ورغلو په کاروبار کې خامخا ناپوه خلکو ترمنځ یو خبره راځي مشرانو خو داسې هغه نه کول خو یو څه موده بعد غني خان له غلجیانو سره بیرته ولاړو بیا غني خان په هغه ځای کې په برنو کنهل کې په 1905 کې هلته وفات شوی د هلته
ښخ شوی ده. دا خو نو مرود د زمان دا شیان په تورپوستو د اروپایانو ترمنځ هم وو، د جرمنیانو د اروپایانو ترمنځ هم وو، د پښتنو ترمنځ هم دا شیان اختلافات وو. پیښ